بسم الله الرحمن الرحیم. په حسن خان ډیجیټل کې ګرانو کتونکو زه تاسو ته هر کله ویم په سکرین باندې تاسو ته چې کوم شخصیت ښکاري زمونږ اکثر چې د پاکستان او افغانستان ترمنځ څه سیاسي مسلې کې د سکیورټي مسلې نو وحید فقیری صاحب دا غوي رائے خامخه مونږ اخلو او دا وخت چې کوم صورتحال دی افغانستان کې د علماو یو غونډه شوې ده د هغې غونډې نه پس چې کوم دی د امیر خان متقي صاحب بیان د پاکستان د وزارت خارجه بیان او د پاکستان د وزیر اعظم بیان دا ټول به مخې تک دوه د وحید فقیری صاحب نه به یو رائے اخلو پرسپیکټیو اخلو پوینټ اف ویو اخلو. فقیری صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام حسن خان صاحب، زما سلامونه هم ومنئ. ډیره مننه فقیری صاحب. دا کم لمبه خو راته دا وایي چې د علماو دا غونډه وشوه نو څنګه تاسو دې ته په خپل کم دغه سره ګورئ دي؟ هاو ډو یو سی اټ؟ حسن خان صاحب زما خپل یعنی زما باور دا دی چې دغه علماو غونډه د دې لپاره سوې وه چې د پاکستان هغه مطالبه چې د طالبانو څخه وه چې دوی باید دغه پاکستان کې د تروریزم وغندي او خپلو او خلکو ته ووایي چې هلته جهاد ناروا دی یا جنگ ناروا دی. زه فکر کوم چې دغه دپاره سوې وه، که څه هم یعنی په زغرده دا خبره ونه سوله، مګر دا چې په دې ناسته کې دا وویل سوله یا په اعلامیه کې دا وویله چې د افغانستان بهر څوک نسي تللی او دا اجازه نه لري چې د امیر پرته له اجازې څخه بهر ولاړ سي او په جهاد یا په جنګ کې ځان ښکیل کړي. دا ناروا دی او دا د دې د هغو اندېښنو لپاره جواب و چې په پاکستان کې څو ځله داسې پاکستانیانو د پاکستان حکومت دا ادعا کړې ده چې په څو حملو کې افغانان شامل وه، افغان سټیزن چې دی هغوی په دې حملو کې برخه اخیستې ده. زه فکر کوم چې دا خاص او خاص د دې لپاره وسوله چې پاکستان ته دا وشوي چې موږ خپل خلک نه پرېږدو چې بهر ووځي او هغه هلته په پاکستان کې حملې وکړي. موږ د دې مخالف یو، دا د فتوا مو ورکړله یا په علماو دا فیصله وکړله. نو زما عقیده دا ده چې دا د پاکستان د ارامولو لپاره ده. آیا چې پاکستان به په دې ارام سي او نه، یا به قناعت په وکړي که نه؟ زه فکر کوم چې دغونې د وزارت خارجه د پاکستان د وزارت خارجه اعلامیه چې خبرې چې سړی واوري هغوی وایي محتاطانه خوشبیني ښودلې ده، مګر د پاکستان غوښتنې نورې هم دي. آیا په دې به قناعت وکړي او که نه؟ دا به وروسته معلوم سي. د نن خبرې د څه چې د شهباز شریف په ترکمنستان کې کړي دي، یعنې داسې معلومیږي چې پاکستان نورې مطالبې هم لري، دا به کفایت ونه کړي. فقیری صاحب مونږ اصل دا ویلی شو چې د دې علماو د غونډه کې چې دا خبره شوې ده چې یاره امارت له پکار دي چې څوک د افغانستان خاوره استعمالي د بل ملک ته یا گاونډي هیواد یا د پاکستان نوم نه دی اغسته، خو چې بل هیواد ته ضرر رسي نو هغه مخنیوي دی وشي، د هغه خلاف ته قدمونه واغستې شي، یا کم افغانان چې دی بهر زی جنگ لا یا د جهاد په نیت باندې بغیر د امیر د اجازت نشته د دوی د مخنیوي ونشي وشي. نو تاسو څه غواړئ چې دا د پاکستان د موقف یو قسم له تایید نه دی او د خارجه بیان چې تاسو ګورئ وزارت خارجه پاکستان هغوی هم تقریبا دې ته اشاره کړې ده چې دا مونږ په دې مطمئن یو چې د افغان علماو هم دا خبره ومنله چې د افغانستان د خاورې نه داسې کارونه کیږي. یعنی کېدلی سي چې څو ډوله تفسیر او تعبیر سي. زما تفسیر او تعبیر دا دی چې دا غواړي د افغانستان حکومت طالبان غواړي چې پاکستان ته دا ووایي چې هغه حملې چې په پاکستان کې کیږي موږ د هغه مخالف یو، موږ هغه ته جواز نه ورکوو او دا زموږ تر کنټرول بهر خبره ده. موږ دا نه کوو، یعنې زموږ په اجازه نه کیږي، زموږ په مستقیم اجازه دا کار نه کیږي او دغه زموږ موقف دغه دی چې افغانان باید بهر کې په دغو حملو کې ځان ښکیل نه کړي. د پاکستان د حکومت، البته د پاکستان د حکومت تعبیر او تفسیر به دا وي چې موږ هغه څه چې موږ وایو هغه درست دی، هغه څه چې موږ وایو د اعلامیې پر هغه باندې تایید ولګوي. نو ځکه چې دواړې خواوې
دواړې خواوې غواړي چې خپلو خلکو ته دا وښوي چې مشکل بل ځای دی، مشکل په بل طرف کې دی. دغه ستونزه چې ده دا بومي نه ده، دا نیټیو نه ده، دا ځایي نه ده، بلکې دا د بل ځای څخه راځي. یعنی هر یو په دې د دې څخه جلا جلا تعریف او تفسیر لري. هر یو زه چې فکر کوم جلا جلا انټرپریټیشنز لري، مګر زما خپل انټرپریټیشن دا دی چې طالبان غواړي د پاکستان سره روابط خراب نشي. د پاکستان په دې کوشش کې دي، طالبان بخښنه دي، طالبان په دې کوشش کې دي چې پاکستان ته د دې فرصت ورنکړي چې د طالبانو د مخالفینو سره لا خپل روابط ډیر کړي. تاسو پوهیږئ چې په د طالبانو مخالفینو یو نوی ائتلاف جوړ کړی دی، او زما خپل عقیده دا ده چې شاید پاکستان هغه ته لاس ور واچوي او دا خلک راوغواړي، شاید د دفتر د خلاصولو دغه لارې چارې هم ورته ولټوي. نو طالبان کوشش کوي چې مخکې له مخکې له دغسې یو واقعیت څخه، د دغسې یو تشکیل څخه مخنیوي وکړي. په دې کې اوس دوه قسمه، یو خو تاسو د پاکستان څنګه چې چیرې یو ډیر محتاط ویلکم کړی دی او دغه پورې ویلکم کړی دی چې یاره دا هغوی یو اکسپټنس دی یا یو دا قبلي چې یاره دا خبره استعمالي. خو بل طرف ته پاکستان وایي چې زمونږ د افغان طالبانو د دوی په بیاناتو باندې یقین نشته. که تاسو وزارت خارجه بیان وګورئ، هغه وایي چې دوی اوسه پورې چې په وعدو باندې عمل نه دی کړی. مونږ ته تحریري یعنی ریټن لیکل شوی ګارنټي پکار دی. بله، زما خبر عقیده دا ده چې طالبان به دا کار ونه کړي. طالبان به ریټن یا مکتوب ګارنټي ورنه کړي، او طالبانو څو ځله ویلي دي چې دا زموږ تر قدرت وتلې خبره ده او دا د پاکستان داخلي مشکلات پاکستان باید په خپل حل کړي. نو مګر دغه قدم چې واخیستل سو، دغه ګام دا شوي چې طالبان غواړي د پاکستان سره خپل روابط ښه وساتي. طالبان نه غواړي چې د پاکستان سره خپل روابط لا ډیر خراب کړي، او طالبان د دې څخه بیریږي که چیرې روابط لا ډیر خراب سي، پاکستان به د دوی مخالفین مسلح کړي، د دوی مخالفینو ته به پلیټفورم جوړ کړي، دفتر به ورکړي، او هغه به د دوی لپاره ډیر ګران تمام سي. په دې کې اوس فقیري صاحب د تاسو بیا مکمل بیان اوریدلی د متقی صاحب بیان نه دا اندازه لګي چې یاره مونږ ته علماو لاره وښودله. نو څه مطلب دی د دې چې یاره مونږ ته اوس لاره ښودنه وکړله او هغه خلک چې د افغانستان خاوره استعمالوي نو د هغوی خلاف په امارت کاروایي کوي. نو دا بیانات که تاسو ګورئ نو لږ دغه پکې شته دی، لکه طالبان هم داسې غوښتل چې یاره مونږ په شا باندې څوک ودرېږي. نو داسې خو نه ده چې د هغوی په شا اوس علما ودرېدله نو دوی ته به اوس دا کیدای شي اسانه وي چې یاره کاروایانې وکړي. یعنی دا د طالبانو مشرانو ته د دې جواز ورکوي او دا جسټیفیکیشن هم ورکوي چې دا د امیر دغه وکړي، دا فیصله وکړله، علماو پر دې فیصلې باندې تایید یې ولګوي، ټاپه یې ولګوله. لہذا هر څوک چې د دغه فیصلې مخالفت کوي، هغه د اسلام سره مخالفت کوي، د دې اسلامي نظام سره مخالفت کوي. د طالبانو لپاره د هغو خلکو د ځپلو لپاره یوه لاره خلاصه کړه چې غواړي په بل ځای کې عملیات وکړي. یعنی د طالبان کوشش کوي چې خپل ځان په اسلامي جامو کې وپیچي، په اسلامي جامه کې وپیچي او خلکو ته دا ووایي، خپلو غړو ته، ځینې شایي هغه غړو ته چې غواړي دا کارونه وکړي، هغوی ته دا ووایي چې دا یو غیر اسلامي کار دی. دا د اوس علماو هم دا فیصله وکړله، امیر هم دا فیصله کړې ده. لہذا زه فکر کوم چې یو نوی اسلامي جسټیفیکیشن دی چې غواړي دوی ځان ته پیدا کړي، خپل عمل ته پیدا کړي، او نه غواړي چې داسې ښکاره سي چې دوی د جهاد مخالف دي، نه غواړي چې دوی ته داسې یو څیره ورکړه سي چې دوی په بهر کې د جهاد مخالف دي، بلکې دوی غواړي چې هغه خبرې چې دوی کړي دي په دوحې کې
چې موږ به پر افغانستان باندې تمرکز کوو، زموږ فوکس پر افغانستان باندې دی، موږ په بل چا کار نه لرو، زموږ جهاد یوازې او یوازې د افغانستان لپاره. دې کې فقیري صاحب د متکی صاحب د بیان چې ما وختي اوریده نو دې یو خبره کوي چې د نظام چې کوم دی د موجوده نظام د دې مسؤلینو مشرانو یا رهبری چې کوم د دوی مطلب لیډرشپ دوی چې وعده کړی دي د هغه د یقیني کولو کې د هغه څوک سرغړونه کوي یا د هغه څوک خلاف زی نو دا غوي خلاف په امارت علما وی چیرې کاروایی دی وشو د دې اطاعت چې کوم دی اوس په مونږ باندې ضروری دی. نو د دې مطلب دا دی چې لکه په دوحه کې دوی وعده کړی دی چې د افغانستان خوره به د بل هیواد خلاف نه استعماليږي. نو تاسو غواړئ چې دا اشارتنم دا خبره ده کم چې یا ټي ټي پی وایو یا نور تنظیمونه وایو چیرې مونږ وعده کړی دي چې زمونږ خوره به څوک نه استعمالي او اوس که د دې خلاف سوګزي نو مونږ به د غوي خلاف کاروایی کوو د علماو په د هدایت مطابق. بالکل زه فکر کوم زما خپل تفسیر او تعبیر لدې څرګندونو څخه دغه دی چې دوی وغواړي و ټولو ته ووایي، په منطقه کې ټولو ډلو ته ووایي او هغه ډلې چې په افغانستان کې دي هغوی ته هم دا ووایي چې موږ ځینې وعدې کړي دي، ځینې ژمنې مو کړي دي او موږ خپلو ژمنو ته وفادار یو. موږ نه غواړو چې وعده خلافي وکړو او دا زموږ د نظام دپاره په درد خوري، زموږ د نظام دپاره ګټور دی. موږ نه غواړو چې خپل نظام په خطر کې واچو. زموږ د نظام په خطر کې اچول د اسلام په خطر کې اچول دي. دوی غواړي چې د خپلو وعدو ته اسلامي رنګ ورکړي، شرعي رنګ ورکړي او هر ډول مخالفت د دې سره غیر شرعي وګڼي. نو لهذا یعنی یو ډول یو مذهبي کوشش دی، یو سیاسي مګر په مذهب کې پیچل سوی کوشش دی چې غواړي خپل ځان توجیه کې جسټیفیکیشن ورکړي او د خپل ځان دغه تورونو څخه خلاص کړي. تاسو پوهیږئ یعنی حسن خان صاحب چې افغانستان او طالبان په سخته انزوا کې موجود دي، آیسولیټډ دي او دوی د دې څخه رنځ وړي، واقعا د دې څخه رنځ وړي چې څنګه دغه انزوا باید ماته سي او دوی د جهان سره وصل سي. فقیري صاحب بس لکه ستاسو په رای باندې ټیک ده تاسو هم زیاتره موقف دا دی چې یاره د پاکستان دا مسله چې کومه ده د ټي ټي پی دا په پاکستان کې دننه ده، دا ستاسو چې کلم زمونږ خبرې کیږي نو ستاسو زیاتره موقف دا دی. خو دا یو حقیقت دی چې د ټي ټي پی لیډرشپ چې کوم دی مشران یا نړیواله چې خبرې کوي کاغه یو نه کوي کاغه کوادریلیټرل والے کوي که چاینیز کوي کټرول کوي خو هغه وی چې ټي ټي پی یو خطر ده او د افغانستان خو لکه ورځ د ډنمارک سفیرم دا خبره کوله یا د رشین دغه خبره یا مختلف هغه ورځ ډیپلوماټ کې او آرټیکل راغلو، واشنگټن پوسټ کې راغلو یا سیګار کې راغلو. نو که پرس کومګه دا وایي چې او یاره د ریپورتونو کې 50% یا 60% یا 10% حقیقت شته چې د دې لیډرشپ الته کې دی یا طالبانو ته یو پرمیسیو انوایرنمنت ورکړي. نو تاسو غواړئ چې د دې به په ټي ټي پی والا باندې اخلاقی یا مذهبي اثر وی کنه غوي به انتظار کوي چې یاره امارت د مون خلاف څه کاروایی کوي. اوس زما خپل عقیده دا د حسن خان صاحب چې طالبان به پر ټي ټي پی باندې څه انفلوئنس ولري یو څه مګر کنټرول نه لري، یعنی د انفلوئنس او کنټرول ترمنځ باید توپیر وسی او دا باید سره ګډ نسی. یعنی دوی کولای شي چې و ټي ټي پی ته خواست وکړي، تشویق یې وی هڅوي تر یو حده پورې مګر کنټرول نه باندې لري، د کنټرول خبره نه ده او دا عموما خلک سره ګډوي او بیا هم یعنی هغه اساسي خبره ده چې په خپل پاکستان کې باید د پاکستان حکومت د خپل خلکو سره هم د پښتنو سره او هم بلوچ سره یو مفاهمت سره ورسیږي. زما خپل عقیده ده چې پاکستان به کوشش کوي چې د خپل مشکلات پر نور واچوي مګر ترڅو پورې چې خپل خلکو ته مراجعه ونه کړي، د یو لوی جرګې غم ونه خوري، د یو ملي تفاهم غم ونه خوري، یعنی په دې نه حلیږي. زه خپل زما عقیده ده چې حتی وخت ضایع کیږي. حسن خان صاحب زما تشویش دا دی چې په دې برخه کې ډیر انتظار کول
دا خبره نور هم خرابوي او بل اخره بيخي یو بد ځای ته ورسوي. بهتره دا ده چې مخکې له مخکې د یو پرابلم چې پیښیږي کې چیرې مخکې له مخکې غم وخوړل سي بهتره ده، کې چیرې په سر کې غم وخوړل سي بهتره ده تر دې چې یو پرابلم پرېښودل سي چې هغه غټ سي او بیا د علاج څخه سړی عاجز وي. حتی په صحي دغه کې هم په هیلت کې هم دا خبره ده چې چیرې تاسو ته یو مشکل پیښ سي صحي د هیلت وایز تاسو باید مخکې له مخکې چاره وکړئ چې هغه شی غټ نشي. نو په اجتماع کې هم یعنی جامعه او ټولنه سوسایټي هم دغسې یو ارګانیزم دی، یو ژوندی ارګانیزم دی چې باید سړی مشکلات یې مخکې له مخکې غم وخوري. فقیري صاحب د علماو د غونډې چې کوم اخیرنۍ نقطه ده، یو خو غړمبه دوه خو دا موجوده نظام چې کوم دی باندې دا مهر لګاو چې دا شرعي نظام دی، اسلامي نظام دی او د ټولو افغانانو دا فرض دی چې کدی نظام ته خطرې نو د دې تحفظ بکی که د بهر نه خطرې او که د دننه نه خطرې. خو د دې اخیرنۍ کوم پوینټ ته او نن متکسب پاغه باندې زور ورکاغه دا دی چې د مسلمانانو ترمنځ د اتحاد او د اتفاق ضرورت دی او دشمنان نه دي پکار، یو بل سره دوستانه پکار دي. نو بیا غدا وې متکی صاحب چې مونږه مخکم د علماو په فتوا باندې د غوي په احکاماتو په هدایت عمل کړي وس پم کو اشارتن دا و چې د پاکستان او د افغانستان د دشمنی چې کومه ده د دې علما د دې خلاف دي. یو خدای غوډه د تاسو چول یو تعبیر دا دی چې په دې کې علما شریک دي او د پاکستان او افغانستان ترمنځ علما کشمکش نه غواړي، جنجال نه غواړي. مګر زما تعریف او تفسیر دا هم دی چې طالبان اصلا په دې کې داخلي مصرف لپاره کړی دي چې په داخل کې باید څوک د دوی د نظام مخالفت ونه کړي. دوی خپل نظام تشریعي رنګ ورکوي او هر ډول مخالفت یو نوع بغاوت ګڼي. اوس د مثال په ډول زه د طالبانو د رژیم مخالف یم، د دوی په نظر زه باغی یم. هر څوک چې د دوی د رژیم سره مخالفت وکړي باغی دی، تکفیر دی، کافر دی. لہذا یعنی زه په خپل دا یو دیکتاتوري ده، یعنی واقعا هم یو دیکتاتوري ده او زه نور سره هم نظر یم او نه هم افغانان سره هم نظر دي. افغانان غواړي چې پر خپل حکومت باندې انتقاد وکړي، افغانان غواړي چې پر خپل حکومت پر بدو پالیسیو باندې تنقید وکړي. طالبان غواړي چې دغه مخه ونیسي، دغه شی مخه ونیسي. او د دې یو بل اړخ دا هم دی چې شاید دا د دې لپاره وي چې هغه هلې ځلې چې اوس په بهر کېږي د مخالفینو هلې ځلې چې اوس په بهر کې کېږي شاید د دې لپاره هم وي چې دغه هلې ځلې چې کوششونه چې کېږي دا غیر اسلامي دي، دا اسلامي نه دي، دا د اسلامي نظام پر خلاف باندې دي. لہذا افغانان باید د دې سره کومک ونه کړي. که چیرې افغانان د دې سره کومک وکړي تکفیر دي، کافر دي. دغه یو اړخ هغه خارجي دی چې تاسو اشاره ورته وکړه، بل اړخ دغه داخلي دی چې زه فکر کوم چې طالبان په تشویش کې دي. واقعا هم طالبان په تشویش کې دي. طالبان په دې پوهیږي چې افغانان ناراضه دي او دغه کړي چې جوړیږي، دغه سیاسي ائتلافونه چې جوړیږي دا د دې نمائندګي کوي چې افغانان ناراضه دي. فقیري صاحب یو بل شي د جزا ګورم زه ما چې تاسو په خپل رائے راکې افغانستان د طرفه د دوانه خبري چرالي ک د علماء دا خبري دي یا ک د متکی صاحب دا خبري دي نو لکه ښکاری داسې انګريزي کې چې یو الیو برانچ لکه چې د یو امن یا د یو تعلق کو د پاره چې کوم دی یو خبره ده. پاکستان د غاړه نو ګورو نو 13 ورځ آرمي چیف چې کوم دی دا خبره فیلډ مارشل چیرې یو واری بیا خپ سختې ویلي چې افغانان دي یا د ټي ټي پی ترمنځ طالبان دي یا د ټي ټي پی ترمنځ یا د پاکستان ترمنځ دغه کی انتخاب کی. نن د وزیر اعظم صاحب بیان چراغ کلاوی په انټرنیشنل فورم دا وی چیرې د افغانستان نه چې دی د دهشتګردۍ یو نوې لهر او چتیږي چې هغه ډېر غټه خطر دی او عالمي نړۍ دی په طالبانو باندې زور راولي چې دوی خپل دغه فرایزم پوره کی او خپل وعده پوره کی. یا د وزارت خارجه بیان چیرې مونږ ته داسې دغه نه دی پکار، مونږ ته تحریری ګارانټي پکار ده. نو تاسو نه غواړئ چې د هغه طرف نه داسې قسم بیانات د دې طرف نه لا هغه مونږ وایو کنه لا ګارډز ډاون شي ویني دي هغه شانتي لا
پاکستان دا پریشر لا بر ساتلی دی؟ بله یعنی زه ستاسو سره په دې تحلیل کې هم نظر یم اعظم خان صاحب چې پاکستان تر اوسه پورې د روغې جوړې لاره نه ده اخیستې. د پاکستان هغه دغه ژبه چې ده ترخه ده، د پاکستان لهن یا ټون چې دی تر اوسه پورې تریخ دی او غواړي چې پر افغانستان باندې ټوله پړه اچول دي. زه فکر کوم چې پاکستان تر اوسه پورې و ډیپلوماتیکي حل ته آماده نه دی. زما خپل عقیده ده چې پاکستان تر اوسه پورې و دې ته آماده نه دی او په دا خاطر هم دغه مطالبې چې دي هغه ډېرې سختې دي. هغه د طالبانو تر قدرت وتلي دي چې دا کار ورته وکړي. نو او داسې معلومیږي چې پاکستان کوشش کوي، پاکستان حکومت چې دغه ټینشن چې اوس موجود دی دا دغسې ژوندی وساتي. دا چې څه وخت به د دې ټینشن د حلولو دپاره پاکستان آماده سي، زه تر اوسه پورې خو داسې نښانې نه لیدل کېږي، مګر دغه شی چې تر اوسه پورې اوربند هغه اوربند چې و هغه قایم دی. دا معلومیږي چې پاکستان هم غواړي اوربند وساتي او هم غواړي هغه خپل ټون خپل سختي خبرې وساتي. د پاکستان پالیسي چې هم خبرې او هم جنگ، هم ډیپلوماسي او هم جنگ، دغه په اوس حالت کې زه فکر کوم چې دغه پالیسي خو نه ده فکري صاحب. لکه پاکستان هم دا خبره ابزرو کوي چې روزانه بخنه غواړم بیانات راځي چې د دنیا نه چې افغانستان چې کم دی دا یو خطر دی، دلته کې تنظیمونه دي لکه بهرني میگزینونو کې ریپورټس راځي، ادارې ریپورټس ورکوي. بیا دا نوې چې کم دی سعودي عرب پکې منځ کې راغی، هغه هم ناکامه شو. ترکیان نه یا ایرانیان اوس کوشش کوي په دې روانه هفته کې هغوی هم څه پروګرام دی چې یو کانفرنس راوغواړي. نو دا خو نه ده چې پاکستان وي چې آلریډي په دې باندې د بهر نه هم د فشار یا د دباو یو فضا جوړه ده. نو په دا وخت ټیک نه دی چې موږ خپل دباو کم کو، بلکې تر هغه پورې دا وساتو چې تر کومه پورې دوی زمونږ سره باقاعده ناسته نه ده کړې په دې حواله سره او خبرې ته راضي شوي نه دي. بیا بالکل حسن خان صاحب، پاکستان داسې فکر کوي چې افغانستان منزوي دی، افغانستان په بهر کې ژبه نه لري. د ملګرو ملتونو کې په نور په خپل په داناسته کې چې اوس ترکمنستان کې ښاغلي شهباز شریف هلته برخه اخیستې وای، د دغسې مجلسونو څخه افغانستان محرومه دی. او پاکستان داسې فکر کوي چې په امریکا کې هم د دغه حملو په خاطر د ځینو حملو چې دلته سوي دي په هغه کې افغانانو دغه دخیلتوب یا انوالومنت پاکستان ته د دې موقع ورکړې ده چې افغانستان نور هم بد معرفي سي، افغانستان تور معرفي سي، خپل ځان پاک وښودل سي او خپل ځان ویکټمایزد یا ویکټم معرفي سي چې زه قرباني یم، زه د دې شي قرباني سوی یم او زه د نړیوالې ټولنې خواخوږي هم اوس د ځان سره لرم. زه فکر کوم چې پاکستان لپاره شاید پاکستان دا فکر وکړي چې فعلا د اوس لپاره دغه مومنټوم باید وساتل سي، دغه پرشر چې دی دا باید وساتل سي او وکتل سي چې که چیرې دغه پرشر او دغه مومنټوم کمزوره کېدی په هغه وخت کې به بیرته مذاکراتو ته مخه کړو او په عین زمان کې باید د هغو خلکو چې غواړي په دې برخه کې رغنده رول ولوبوي لکه ایران، لکه ترکیه، باید د هغوی سره همکاري وسي او داسې وښودل سي چې پاکستان مذاکرات غواړي، پاکستان صلح غواړي، پاکستان د دې خلکو د کوششونو قدرداني کوي، مګر په عین حال کې باید پر طالبانو باندې دا فشار وساتل سي. خو دې کې فکري صاحب بسې لکه لیټس بی ا ډیولز ایډوکیټ، لکه ټیک شو ځاو کې طالبان هغوی هم دا ورته اندازه ده چې مونږ د نړیوال فورمونو نه چې کوم دی مونږ بهر یو، زمونږ اوازونه بلکې په ډېرو ځایونو کې زمونږ سفارتونه دونه فعال نه دي، که مغربي هیوادونه دي که نور هیوادونه دي. نو دوی لاسې په کار نه دی چې دا ټول افغانان دي. اوس که فکري صاحب په واشنگټن کې ناست خو افغان دی، که بل کس په جنیوا کې ناست افغان دی، که د تیر حکومت سره دی، چیرې بس راځي چې مخکې ځو
او یو افغانستان دی او دا افغانستان بیا جوړول دی 50 کال جنگ وشو فقيري صاحب هغه ټیم کې د سلور 15 کالو چې دا جګړه شروع ده او وس هغه د خبره فقيري صاحب اختص تاسو سپین شو زمونږ هم سرونه اختص سپین شلو بس را دی چې را بسم الله الرحمن الرحیم یو روغوالي کو په خپل کور کې دننه اسه داسې امکانات تاسو ذهن کې شته چې را یو سحر با متقی صاحب را پاسي یا هبت الله صاحب را پاسي وي بچیره بس ډیر وشول را دی چې په شریک حسن خان صاحب زموږ خو امید هغه په اول سر کې زموږ امید دا او طالبانو هم دا شودله چې دوی دا تیر ځل څخه درس اخیستی دی او څو ځله دا ویلي و چې موږ هغه تیر اشتباهات بیا نه تکرارو او موږ هغه پند مو اخیستی دی مګر تر اوسه پورې چې سړی ګوري دوی پند نه دی اخیستی د عبرت درس نه دی اخیستی او فکر دی چې دا انحصار دا مناپولي د قدرت باید موږ وساتو او دا زموږ د افغانانو زموږ په سیمه کې دا یو لوی مصیبت دی هر څوک چې قدرت ونیسي هغه غواړي چې شی انحصار کړي مناپولایز کړي او نور سره شریک نه کړي کاش کې طالبان ودې ته ورسېدلی وای چې د خپل غېږه یو څه خلاصه کړی وای او هغه رقم چې نور دولتونه وای روسیه هم وای چین هم وای حتی هند هم وای پاکستان هم وایي چې باید دغه حکومت باید همه شموله سي باید نور خلک هم پکې ګډ سي کاغه اوس زه فکر کوم چې د افغانستان ډېر مشکلات به فیصله سي مګر زه خپله چې اوس ورته ګورم د طالبان هغه ته معتقد نه دي طالبان ودې ته معتقد دي چې باید ټوله قدرت په خپل لاس کې وساتي او هغه ملاشاهي چې موږ ورته وایو هغه ملاشاهي ټینګه کړي او هغه ته دوام ورکړي اسه دیګه لکه ګوره کنه وس دا کم زر علماء دي کنه د افغانستان یو تاریخ دی او کلچر دی او هغه د لوی جرګو راغوختل دي د قومي مشرانو راغوختل دي نو تاسو خبره دلته کې هم دوی چې د په زیاده دي چې لوی جرګې ته مراجعه کړي وي توجه کړي وي نو دلته کې هم دوی وی چې نه بس مونږ لا چې کم دی د علماء دغه پکار دنو د سره هغه افغان کلچوري تاریخي سیاسي هغه ټول سيزونه چې کوم د سره په یو مذهبي دغه کې بدل کړل دي یعنی د افغانستان د تاریخ سره دا جوړ نه ده افغانستان عموما د پښتانه خصوصا د جرګو خلک دي په جرګو کې مختلف ډلې اشتراک کوي هم قومي مشران وي قومندانان وي مخاور خلک وي هم علما وي دا مخلوط شي وي او هغه د ټوله ملت نمائندګي کوي مګر طالبان اوس کوشش کوي چې یوازې هغه تیوکراسي چورته وایي د مذهبیانو انحصار ټینګي او دا هغه شی دی چې په ایران کې وسو په ایران کې سعودي تر اوسه پورې هغه حاکم دی طالبان هم کوشش کوي چې د ایران ماډل په بل یو کې مختلف شکل په افغانستان کې پیاده کړي او دغه پوهنتون والا مکتب والا خلکو چې یونیورسيټي لوستلې ده خلکو چې مکتبونه لوستلې دي یا سکولونه کتلې دي دا سیکولر علوم خلک د حکومت څخه وباسي نو دا متاسفانه یو جریان دی روان دی په افغانستان کې مګر زما خپل عقیده ده دغه حسن خان صاحب چې افغانان په مجموع کې سیکولر خلک دي افغانان په مجموع کې یو سیکولر کلچر لري سیکولر خلک دي او د طالبانو دغه موقتی کامیابی زه فکر نه کوم چې دوام دی وکړي واسه بس فقيري صاحب الله دې وکړي چې ورځ دغه شانتي چې بس را پاسو وي چې را ارس بدل دی او راځي بس په شریکه باندې د افغانستان د ټولو افغانستان دی او چې څه د ولس خوخی او څه زمونږ دغه نو خو بس افغانستان بم خدای پاک د دې سو لسیزو راسه د جګړې نه به پارام کی کني دا به دوی چلیږي سبب بل څوک زور ورشي دوی به کمزوري شي نو دا شی به داسې روان نو دا د دوی په فائدم ده در روانو نسلونو په فائدم ده دوی به خپل دینم چلی شریعت بم کیږي خپل تاریخ خپل کلچر خپل هواد لکه دا ډیره غټه خبره چې سړی په خپل ملک کې ډیر په فخر سره ناسي خپل نظام داغه دفاع کوي واقعا دغه ډیره مننه فقيري صاحب الله مو روغ لري